Não nota que Diária cana cadu FM. lei. Ao de quem tá assim, né? Wala dumra khagara wa dilaga yakin wa khudewa ka pura TikTok ke gar. ستا لعبت زما انتظاري خا ډېره مهرباني چې زه وګورم، چې زه تاسو راشم زه وګورم ام دي بوز دبل لايف نه راغلي. ګنده را تاوي سي اباد را تاوي سي بس خر را تاي کنه بس زموږ دغه پخر ده پتا باندې سيدة سيدة او زو ګلاله وعليكم السلام خورات څنګه خي کنه شکر ده ماما ستاسو دعاګانې دي بس چالي دلې نه مې دروسه پورې نو نو خو خلک مخه خیر ډیر زیات او نا اخلاق اخلاق او خدمت نو نو سرور کال مې وشو په ټیک ټاک کې خبرې سرور کال او درې میاشتې سلا پاسه وشو او چانی یې کتلې نا زه به نه پرده ما ته کې ما ته ځان وکړې دنیا ناستره کوکو کتلې یې کانی یې کتلې ما لیدل له خو ما سی ورته ولې دې سیمې لیدل له پیرا خانه دا زمون ته نږدې ده سواد کې د ګاډي نمبر مې ولې یاد کړل نه چې کله لاړم کنه ما که ګاډي پسې وزم بس سيده خو خمه ده زرا زما زرا نو نو را ګاډي ور نه راځم زه به تا دغه کې تا ته به پاره وخت در کوم واغې نه جی لا بل نه راځم کنه جی جی ابل نه به پاره وکم سيده سيده ماما دے بابا خودی سکان دی یو بل مامام دے زمانگا چنارگل ماما دی دوارا جوڑا پرا برشے دے یاسمین پا لائف کی ناسی اچھو کم خان دی دوارا اغم خان دی ہاں بس خود دیر نائس انسان دے لکھو دیر ٹک ٹاک کے چھو دیر انسان دے مینناک اسماتا تسس تر گرا لے گی قربان کال تر راځي اسمت چینو نو دراوالي دام مې ډېر خمر غره هلو السلام علیکم جی السلام علیکم سی وایم سلام خیر دی جی تاسو خیر وخت سات ختیریږي الحمدلله تاسو څنګه الحمدلله خیر دی کوکو خدا خدا کوکو خدی الحمدلله خیمه خدی خنه دا دا یو دی سلطان دا 15 چې دی سلطان دا ګاډي دا ډی پی چلو غوړې ماما نوم د وژنې مې دا د شو ویلې کنه چې فاده صحت څنګه دې تاسو وخت سات څنګه تیریږي الحمدلله خیر دی تاسو دوا ده بس په دې سات د الله شکر دې تاسو خیر بیگا خورته نه استودیو ټیم اپ اوم خاندل کنه سیمه د ماما د ډیټا په جنډا دا ګولونه چیرولې دغه ده بیگا چې نو هغه سم بدل لاغسته او بیبو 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 زمنګ بیبو چې کوم ده زمنګ بیبو خدا سي بدل لاغسته بیگا د خندان ټول مړ کړو او به اخیره کې هغه دوه ډانس وکړه دغه سره نو بس وی هی ته به یو کړه دا زما فیورټ چینل چې کله لاړه شم دې کار کنه دې تم ته ماته دې غانه سره ډانس کړه چې کله تاسو لایف دې ډانس په دې غانو ګوره نو هدي په تمام کړی دی بالکل مزه غي لايف کې مو کړل او همدې خو به لا مزه کې ډېر خپل ډانس کوي اسی هغه سره پبلیکلی ډانس نه کوي مطلب دا فنکشن نه منشن خو چې کله دې تنګو مطلب شاو ماته پوس غړي او بالکل نور تاسو خو جون خراوان دي الحمدلله ما او دغه کړي و غوي به سمسج را نه جواب او جی او دې بای سره خبرو کوي او کنه آو دته به ویلی کنه آو جی ویلی راته نه ماته نه دی وځه پته ته پوسو کما مې به خبري وسره آو وی سره به رابطه ما بهګا ما یې زبر سره خبرې وکم خو بس به نه وخت سره وروسته خبرو کې هغه کس سره خبرو کې ما ته وایم ما بهګا هغه بیگم ډېر ویټ وکم کنه استاد سو بس زادې به بس نه وخت شو ډېر دغه ته پاکستان دا وله کټ کال کټ زه خبر ده چې کټ کی رااله کنه کی ضروری خبره نه دی یو غانا ویل و غانې د پاره سوال جواب کړو یو خو دې رائټر را لو غوړ زم کنه هغه شه وته غانو وای کوکو زه په لولې کما دې به بیا ځان وای عبد الله ویلکم غانو وای سلام سلام جی والا هیڅ هم ناراضي صرف
نن ډیر بې سور په لړو کې مي تقریبا یو میلیون کوین را سره و هغه مي وبلل بې سور ماي لايف نه راځم اوري زه په خپل بي سور زم ما غاړي خراب شوی دی او سیکړې منې ته باراون نه دي او دای د وجه ډیسټرب یم ډیره زیاته زما الله دې خیر کی چې ته خی او دغه کنته په کینه خو شي ګاډي به نور پیدا شي دا په ګاډي په پروا نه شو لکه چې ولاړ دی نو بس ایټ انجن کې کړي او چې ګاډي خرابي خلک تیرا ته ګوري نو خلک چې دی جوړ دی خاص جوړوس دا ګاډي او جنگولو او مې څه ناو ته کنه د درو شي وی جنگولې مې د شین چې به جوړ کده خیر کله کې زما کشارانو نه ډی نه سره دا هغه په نخري کوي ما ځ اکثر سره دوی ټکو موري زم کوئی کوئی نخری بھی کوئی لالا سعودی کی گٹی اگر ډیر هغه ویډیو ډیر کسانو کتل تعالی هم کې شو مخې لرا غلی کم یو ما سره ډویټ کړل ما کشر رور دی هغه په ډیر نخری کې کنه په گاڑی منی پډې نه نو زه سره اکثر ډویټ کوم زم نخ کوا کوا نخری کی کوا ټولی ټیک ټاک چې تا ډویټ کړی دی ټولی زما بس دا کار دی نو کار ډیټون سر زیا چکیل سره ډیټ کو ما غره منیم ډیر ګران دی کنه دا یو ټیک ټاک چې په طرف روان شي به زما ډیټون سره زیا چې زه ویډیو ور کوم هغه نه څو ګور یو نه څو لایک کوي نو مړ ول نه لایک کوي ساخ دوه مخه نه چړ دی نا بس مال ډیټ مزه راکې چا سره ډیټ کوم چاته سو ویم چاته سو ویم غلط چاته سره وایم بس گپ شپ پار یو پس خبر یو کم یو څو چو مری ډیر شي فودریکا سیمی چرته دا سو کوئی سیمی چرته دا یو مرګره دې کته کمنټ سکره سیمی چرته سیمی پاکستان عبد الله امیک تی بن کړه دې میوټي خبر یو کنا دا دلته یو پیر سوکرا جی دوباره پته نه لګي هالو دې دکان کې نه وخت اوس دې زمو غلطي نشته ما هو کال زواغست دا دوبه کې دکان کې ده یعنی چې کسٹمر سره کسٹمر او انګلیش عالم نه راځي په یو ماته کو او کوز چې راشم تعالی به زمي ز کوم ته برازي دوبه ته ها څه خبر ان شاء الله زه په چټې لاړ شم چې ته تلې بیا به زه په هغه طرف تر شم ان شاء الله راغړم هلو ان شاء الله جی وعلیکم السلام څنګه ښه شي به خان هم تاسو ښه ډیر ده شکر ده کوکو تاسو ښه شکر ده الحمدلله تاسو څنګه تاسو ښه ټیک ټاک کې ډیر ده شکر ده تاسو ښه خیر دی الحمدلله ټیک ټاک وای کنه سبا وای خو دې نن چې ولګه خو دې ډېر خنداولې بیګم خندلو بس ان شاء الله مونږ کوشش کوو چې تاسو خلک ټول خندو.